الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد ديجا فور خبر رسيد لي شي بلقال قيله رسول الله صلى الله عليه وسلم د أسامة ابن زيد لخر تشيل برابر كي مقصد بگی دا خبر وا چې غیر مسلم ویری یو شي کوم مومنان دی دا وی او سلو جته شي چې الحمدلله د مجاهدینو ګروپونه هغه به ارزه باندې تعرض ولادي لوی مقصد دا به ورسره دا خبر وا چې باج ملګری اعتراض وکړي چې اسامه څنګه زموږ مشرګي یو خدا کشر الګ دی تقریبا د یو شکل عمر باندې او بل دا غلام بچی دی دلنا نبی علیہ قسم پر اللہ چھے دفع پلار مانے مخی تا سو اعتراض کردو لگا سنگا چھے بدتا سو کی اگا احل دا مشتری و دام دی اگز تر از ما دیر مینو او دا قشند سرم دا عبدالی ابن عمر ویلی ویدہ ما خسن منزن ورستا یو خود بو ویلی او دسی ویلی چھے دا سمر ملگری دلتا ناس چھے وصل کال ورستا بیو ملگری مدیکی نی این از منگ توجیو تول آخرت لوارا ولا امام بخاری سید لارم کردو چھے خزیر وفات دی بازی ملګری به مسله باندې پوه نه شو هغه ځان سره دا خبره محسوسه کړه چې سل کلوري سب قیامت راځي ابن عمر سے فقیه انسان او هغه ویل د قیامت علم الله نه دی بلکې زموږ د ملګری به ختميږي ارباز سے فرمای د منځنه ورس اړیل نه شان خود باور کړه ظرفت منها العيون چې خلکو د سترګو نه وښکې لاړې او وجلت منها القلوب د خلکو زړونه ویریدل لوی ویلي ملګرو شي رسول الله د دې نشنا خود باندې وکړه لکه زموږ او شوس ما بین کې خدای په معنی شي کیږي د وداع او د رخصتې مسله ست وصیت او توصیه موږ لوکا نبی کریم علیه الصلاه والسلام ورته ویل تقوا کوي د قران او سنت خبره منې د خپل امیر اطاعت کوي وروسته وخت کې به تاسو باندې شرط راغی ډېر سخت اختلافات به وګورئ د دې حل صرف په قران او سنت کې دی او د خلفاء او راشدینو په تابعداري کې د بډیر کلک عقیده ځان په دې نصیب کوي بدعت نه بزن ساتي ځکه دا گمراهي د وره گمراهي بهور کی وحد لاړو اته کله ورشه بری مجاهدینو باندې کوم چې شهیدان او پاغي جنازه وکړه د حمزه او مصعب بن عمر او 50 شپته پورې قبرونه پاس نور ملګری دی خو علم لاړو تکرار د جنازي څنګه لرو څنګه دغه مسد تفسیری شوی و بیر ترغه ملګری له ویلې جزا ساسو مخې لګلې شوی انسان موضوع په تاسو باندې گواہی ما شي تاسو زما امت او تاسو دین بیان کړی دی پدینه ایرګم شي بریس بتا سو دوکه کی بلکې بدی ایرګم چې دنیا بدر ما درا فراخ شي او د ایسر ممینه وکي او د شپ بیا برباد شي لکه څنګه چې دوله قومون الله برباد کړه یعنی یره پکار ده به ابو محببه په نامه باندې غلام هغه ویل چې زو بقیله انت لړو سلام واچو دعای ویلي د مړو لري شي خطاب وکي دا تاسو چې په کوم حال باندې دا ډیر بهترین حل ده باندې بس تر دې ژوندو لا زګ دوی باندې قسمه قسم فتنې را روانې دي فتنې د غي اقسام او حل دا ټول مخې بیان شوی و دی غلام ته ویل چې الله مال ویل دنه کې پاتې کیږي او غزم خپل راځي ما غو جانب غره کې د سفر نه هیشتم دی ملګری جنازه وکړه دا غي نور څه شکل را وګرځي دو په دې مبارک سر باندې درو دا شیخ ولا شراغ غي سر باندې درو تقریبا د رسې سوال سره دې بیماری دوام وکي رسول الله ویل چې ما سر باندې درد دی ویل چې ما پر سر درد دی نو رسول الله باندې دا مصائب مشکلات ولې راځي دا خبر ځان سره یاد ساتي رسول الله فرمای اشد البلایا سخت امتحانون په انبیاء راځي او به څومره انسانان عمر نشديږي په غویله ابن قیم شه بزاد المعاد کې لري شپږم جلد کې وی کچرته دا مصیبتونه نه وي نو موږ به ورز قیامت الله وړاندې فقرا او غریبانان ولاړو رسول الله فرمایي چې کله د انسان د اثر کې الله وخلو د په صبرو کې د دې ایواز بده انشاء الله به جنت ورکی یو زنانه ورته راوي ویل الله رسول یو مرز زل رمضان مرګي غندې چې پای کې زره پر اوسه مزما به د پردې مسلم غډوړي کې د الله نو دعا او غاړه چې الله مال صحت راکې وي دعا به او غاړم خو صبر دوه کې اجر ډېر دی وسد ما د صبري رسول الله فرمایي چې مومن سره بچی کله مړ شو دا وایي چې الحمدلله انا لله و انا الیه راجعون ملائکه چې الله تعالی ورشي به په صورت حال مزه بنده پرې خو دو چې دا غد سره ټوټه مرا واخسته دی ورته وایي چې الحمدلله ولو انا لله و انا الیه راجعون ویلې و تاسو به دې باندې گواشه چې دې انسان لما په جنت کې وکور جوړ کې بیت الرحمت د مومن دا خیرم خیر دی شرګم خیر دی صبر وکي
قرآن کریم چې کله انسان مطالعه کې تقریبا یو سل اته ایتونه اته څلوېښت حدیث لس اثار شپاړس پېدې د صبر دي. صبر په طاعاتو دا معنا ته چې په کوم شي باندې الله مکلف کړی هغه به کوي، او عن المعاصي دا معنا چې د کوم شي نه رب العالمین منع کړی د هغې نه به ځان ساتي. دا په دې طریقه باندې کېږي چې د ګناه په ضرر سړی علم ولري، د الله نه حیا ولري، د الله د انعاماتو لحاظ سړی وساتي، د الله سره مینه او د الله نه یره پدې خپل بدن باندې شفقت وکړي چې سبب دا معذب کېږي. ولې علم د قران او سنت وړه امیدونه د ارشا خوراک نه کول او قوي ایمان په دین بډیرې دي. حدیث کې راځي امام ترمذی را نقل کړی چې کله د صبر انسانانو لپاره ورځ قیامت الله کم تقدیر او اجر ورکوي، نو د روغ انسانان بده شي وایي چې الله کاش کې زمنګ د بدنونو باندې بیتګانو باندې کټ وي خو ځوز دغه مزي موږ اخر اصلي کړی وي. دا مصیبتونه به رااله شی ولې زما پر سر باندې درد دی. شیخ الاسلام ابن قیم لیکلی روزه المحبین کې چې چا سره مینه محبت دی د باندې کوم حالات راځي نو پاغم به راشي. یو دا تجربه را وګورئ، کله چې ته مریض نه هغه مریض کې او هغه شرط مریض شې تم زما پر سر باندې درد دی. رسول الله ورته ویلي وې کته شرط وفات شو زبتا له غسل هم درکم او جنازه هم در باندې وکم، نو هغه خوشتبي وکړ. ویل یا رسول الله که زه چېرته مړه شم او ته ما له غسل او د کفن او د تجهیز دا مسله برابره کړي، بیا بری بل واده کړي زما په دې کوټه کې بله نه وي، ایسه به ما بیا د اوباسي. فتبسم رسول الله مسکی شو بیا زما پر سر باندې درد دی. او دا خبره مو ویلی چې انسان د خپلې زنانه له غسل ورکولی شي او د قشنګ کفن. رسول الله عائشه له ویلي وو علي صاحب له فاطمې ورکړی دا غسل مسله، ابوبکر صاحب له خپلې زنانه بای سلف په دې باندې توصیه وصیتونه کول. د عمر ابن خطاب بارے کې دا راځي وي دا غبي بي چې کله د غسل وخت لا برابر شو نو ویل چې ستا اهل په تامه ډیر اولاد دي. یو جواب دا دی چې پاږي کې اولاد دي له هغه کمزور لري، او دویم دا چې الته اولاد خبره ده نفس جائز قدر دي اگر که بهتره ده چې بل څوک غسل ورکی. د حدیث یوسف یې معلوم شو اول انسان د خپل مرز اظهار هم خلق له کولې شي خو بدی کې فچ شکایت پکې نه تکلیف در باندې راغی ملګری نه پښتنه وکړه ضرورت حل اسما ولا بده سر باندې درد دی په دې بدن می درد دی ته بنې ولې مودا نو دا به ان شاء الله سره نافرمانی نه خو شرط پکې دا چې سره بجز فز نه کې انشاء الله داسې درې دلې مو بس دا به نه کو. دیم ته دا خبره معلومه شو چې انسان د خپل زنانه له غسل او د کفن مسله برابر ولې شي خو شرط پکې دا رسول الله فرمایي چې دې سړي په دې شپه باندې هم بستری د بل زنانه سره کړی نه وي الا که شرط کړی نو به ګوره د غسل او د کفن او د تجهیز مسله نشي برابر ولې دا یو شری مسله ده. رسول الله لور شکر وفات شو عثمان رضی الله عنه په دې ورځ باندې هم بستری کړي و په دې شپه نو وی ویل چې دلته هغه انسان دی قبر لکته شي چې هغه هم بستری نه کړي متل حق ته شو دا که پر دې زنانه ولې نه مزل شرط په سره دنو انسان بد عملي. عائشه رضی الله عنها فرمایي چې مره محمد رسول الله نه دا بختنه وکړه یا رسول الله په تاسو باندې دش تکلیف راځي لکه څنګه چې په موږ باندې راځي موږ د سر باندې درد دی. او دا وی ویل شي او عائشه رضی الله عنها فرمایي د دین ورسې وزې خبرې نه پس کوي ګما چې په سړي باندې د ځل کدن سخنی نه زوی مچره دار قیمتي سړي دی نه کله دی انسان ځل کدن ډیر وګ چې مقصد پکې دا خبره چې دا د الله رب العزت یقیني بندي الله ونه ګناهونه دل ترې شي اغه د نه صفه کوي. اگر کده خ عالمي نه خم دادا یو روایت کې چې پتندې باندې بخواله راشه دغه نه بروح وته لګل امامنا و سیدنا امام بخاری رحمت الله علیه د وفات تذکرې جمع شوی و. عبد الله ابن مسعود ورته یا رسول الله تاسو دا ته برسېره کوم چې دوه کسان وي او اجرم ډبل دی معنا دا زمنګ په تبه هغه 200 درجه لري دا رسول الله تبه به 300 درجه لري اسی اجرم دا غو چتې مقصد پکې دا خبره ده چې کله انسان باندې تکلیف راشي دا به جزې بزې ونه کې په دې ټولو انسانانو کې بهترین انسان لوی امام او چت رهبر او ښه اخلاق والا جناب محمد صلی الله علیه وسلم چې باغه باندې د شي تکلیف راغلی نو که په ما راغی اوس ما په دې پلان راغی نو داسه تقه ذهن ساجي به کېده. عائشه رضی الله عنها فرمایي دوشه مې بورز باندې مری شو د چرشه مې بورز باندې دته ډیر سخت شو ظاهر دا معلومی کې چې د دوشم به په سیور سره سیشن به چرشم به دا چرشم نه بلکې را روانه ده ځکه څو لسر چې د مرست تیر کړي لري وې دومره سخت ته به پیراله کده پاسه به چاور باندې شړی واچول به دې شړی به چا لاس نه شو کېږي سم تا به غور بل نه لاندې رسول الله بدی کیفیت بس ملګری درا لوی شي انصار ملګری راغلی دی او غوډه منبر او محراب دی خوږی ګرځا پیر نهسته او جاړي مقصد انصار بګه دا خبر او چې دا منبر او محراب وو دمه د قران او سنت بیانونه موږ لکول او زموږ تربیت به کوونن بګه اق سړی مری شوی دی او نه جوړ شوی دی دې سره وژن نو اغم بری لړګه درد خارش او به رسول الله غو نه انسان چې هغه زموږ مسوجه در ټول انسانانو محبوب دی مینا و سره د هر شر چې انسان سره مینا ونی لري یات ساته قسم په الله چې د بشر ایمان هم پاتې نشي تبعی شری د دواړه
رسول الله چې دا خبره واورید نو ملګرو یې ویلې چې د وو کویانو نه وو مشکون کې اوبر راوړی او دغه وګ په ما باندې راواړوي او دا په وخانه کو لګن کې کینس دا علم الله لدې چې دا وو کویانو اوبې ولې طلب کړو بده وو مشکون کې واچولې ولې بیا پر رسول الله باندې دا اړي ولې زمونږ نبی ویلې چې زمونږ په ایمان دی هر خبره کې مونږ دا نه کوو چې لکه تاسو مونږ دماغ منو کنه منی مونږه که زمونږ خبره یو مونږه دا دماغ یو مسلې لړ شي یو کنه رشي خو چې قران او سنت کې هغه حکم راغلی بازه ټکه بورده تسلیمي تر رسول الله دا خبره په مقابل کې بده شنه وجدا څنګه او دا څنګه ان شاء الله شکل تعظیم السنه دا بحث کله مونږ شروع کې به رسول الله دا احادیث او عظمت مونږ ذکر کوو چې مخالفت کړي دی خلکو انجام کم څه دی هغه څنګه الله دل دل کړو نشه بده کړو ختم کړو وی چې کړه دا وبور باندې واچولې نو دا ته بلک سره گزاره حال شو مبارک سره وتړو علی صاحب دې قسم دې فضل دې عباس صاحب دې کاکای دې دوه ملګرو باندې لاسونه واچول او د افکې د ځان بشره خلی جمعه ته ووت هلته جلاړو مونږ هم بناسته باندې وکی ملګرو لور یتا شم زما بس ورس کې نه وجه دا وجه رسول الله بناسته دلته مونږ کړي دوه حد په غزا کې مراتب امام شي کنه سنوي به خلک هم کینی به چې کله پناسه باندې مونږ کې دغه نور سم منبر لو خاطو انصار او دړي انتهي را جمع شو بالکل قران کریم کې رب العالمین فرمایي محمد رسول الله به کله دعوت کوي د عملګری بور نه شګر شابر را تاو شو ته دا ګمان کوله کلیم شي د ډيري د مينې د وجنه ور ډيره محبت د وجنه او د رسول الله سره مينې څنګه سره انلړي چې به اقشان امام او اقشان بهترین انسان چې د مونږ سره بلکې الی یوم القیامت د ټولو انسانانو پیرون سره د خیر خوایي مسله کړی دا دومره وجد خیر خوا رسول الله سره مینه حدیث کې راځي رسول الله فرمایي چې کله سره وسړي مینه ونی لري بده کې بر سره ایمان پاتې نشي مینه طبيعي او شرعي دواړه ده شرعي دا معنی چې په یو خوا د رسول الله خبره ده او په بل خوا د بل چا خبره ده د ټولي دنیا خبره دي ګډي وډي شو ماته را ماته دي شي خو چې د محمد رسول الله خبره وچه شي کده چې خرچا ونه کې یا څه ده کې ایمان پاتې نشي دا سره ګوره به معنی کېږي طبيعي دا معنی چې موږ د ټوټه ټوټه شو موږ د ماته را ماته شو ختم دي شي خو چې محمد رسول الله بچ عبد الله بن حذافه ویلو وکه صاحب زما نشرت رسول الله به موږ ته ادم کړي به وجل مې ته خوشاله کړي به دا څه خبره کې ظالما زه دا په پکې ارزم نشم برداشت کړی د شه نور ملګری ویلي ته به شریده د وړه مراد او د رسول الله صلی الله علیه وسلم نه چې انسان ساتي دا به عبادت کې الله خون پیدا کړي د عبادت د خون لپاره مودا ویلو چې انسان به شکایت خلکو لنه کوي د رسول الله د الله او د الله د رسول الله زبره مقدم کوي رسول الله به ارشاد محترم غني پرتی سنانه رمان نظر بندی اخلاص وزن کے پیدا کی توحید سنت قیامت تقدیر بنی ایمان نیکن ملگیر انتخاب اول د اللہ ذکر کول د اللہ رو دشمنان سره دشمنی د رسول اللہ سره شکل انسان مینه سره دیش انسان بالله سن لو چت د اللہ رو چت وال د بار مخ من دا ویلو منز دی قیام اللیل دی دعاگان دی سجدی دی نوافل دی قرآن دی صدقی دی دعوت دی جہاد دی اخلاص دې د منځو د زکات مسله او ایمان په ملایکو باندې لرل کوم انسان چې د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم سره قوي ایمان ورکی الله رب عزت بده چې انسان سره کومک وکي معیت د شي انسان له الله کې څه اخلاق ورکی د شي انسان بل د نه د عذابونو نه بچ نو کله چې دا نه جدي شو ګرچا به رکینه رسول الله مبارک سره تړلې یو څو خبرې وکړي اول په الله باندې حمد ویلې د حمد نورستا د شهادت نورستا ملګرو لوي ویلې د الله رب عزت یو بندره او هغه باندې په دنیا کې ډېر انتهي ژه تکالیف راغلي دي او دی الله ورته ویلې چې په دې دنیا کې پاتې کېږي تکالیف کې او کزما خو راځي چې الته ډېر راحتونه دي تاسو څه وایي چې دا سړی به څه انتخاب کوي نو ملګری ویلې یا رسول الله د الله په طرف باندې به سړی روان شي دا خبر چې کله محمد رسول الله وکړه ابو بکر صاحب وشړل او یو د میوی ویلې وې زمونږ مور پلار د ستانه قربان یا رسول الله ځکه ابو بکر صاحب په شوډي روښت انسانو او سخت وشړل ابو سعید خدری فرمایي زمما په خوا کې دا نه سنم ویل چې دا سپنګيره ولې جړي رسول الله خو یو مثال ذکر کړو د مثال د شړت سره مناسبت خو لیکن دا په من کې اعلم او اشجع اغل دا معلومه و چې دا انسان ام دقه محمد صلی الله علیه وسلم دی او دا ډېر روښت انسان دی او قیمتي شړی دی چوې شړ رسول الله ورته ویل یا ابو بکر لا تب کې مشاړه ډېر توصیف دا کوي به ویل چې ارشه مسله سنن کړي ما دا حق پوره کړی دی شو دا ابو بکر نه د دې حق ځنه شم پوره کوي د رسول رب العالمین پوره نه کی دا څنګه رسول الله وزیر دی څنګه اوس دوی مشړ دی قرآنی جنتی دی در سره مینه ساتل دا ایمان در سره دشمنی کول دا بې معنی شيغان روافیز يهود او ابو بکر شپ سره دشمنی کوي د عائشه سره دشمنی کوي د عمر سره اې د ډېر توصیف وکي
یو بل موضوع کې ورته ویلو د دریس او شپته خو نه دا ټول ګره ابو بکر کې موجود دی او د جنت به دا ټول دروازه ابو بکر لواز کې جسمه په طرف باندې راشه د هجرت ملګری د غار ملګری ځان مر لوړاندې کړی دی خو لیکن محمد رسول الله بچ کړی دی داغه توصیف یوږي او دا خبره شو ابو بکر دا د خلکو له کار کړ چې ګره دا نبی صلی الله علیه وسلم په خپل ځان یې دی د دین ورسې ویلې چې د مسجد نه بویل دا څومره کوټ دروازه تاسو راکړي دا ټول بند دی کوي شوا د ابو بکر نه د ابو بکر دروازه لري خیر د اخلاص شي رسول الله دی ملګر لدا شي انسان شي کوله شي خلک عثمان اوري سب ګور ابو بکر ساسو مشر جوړي کی او زمون مشر دویم دی اول رسول الله دویم دا دریم عمر شه څلورم عثمان شه دغه اوري سب علي حرم مجربه تر وشیر رضی الله عنه پر دا ټول زمون مشران دي بس روایت کې دا راغلی شي د علي سب دروازه مرته دا کړی دا یو قول علماء دا ذکر کړی چې په هغه باندې سندن کلام دی دیم ک علي سب یا شمس ممانعت نه لیکن د ابو بکر یاد کړه او به ویل د انصار بدل ور خلاص کړل ځکه انصار د محمد رسول الله بشه د سخف کیده کله چې مکه لاړو مکه فتح شو رسول الله سوره جن نو سوره شوقه فات شنو دی ملګرو خپل ما بین کې ویل چې د دې شړی ملک اوس فتح شوې ری دا بنو لګه چې موږ سره نشي رسول الله ورته ویل زما مرګ تاسو مرګ زما جون تاسو جون زما بادي تاسو بادي زما لري د تاسو نړۍ د تاسو خبره کوي انصار د ډیر ډیر مینه وسره وره ملګرو لوی لوی دی انصار وګوره کچر د نه کاروګه خو تقدیر په کار ده که اخو دی خو مسلې ته وشو خیر ده معافي کوي سوا د حدودنا ځکه انصار چې د کمی کې بنسبه سره مهاجر لاغه بجای دی کی د انصار ته فضیلت بیان کی رسول الله په دې خبره کې منګلا دی ټول امت لداسې انساجي ور کړی و چې ګوره انصار باندې تاسو شفقت کوی معنی مشتری په انصار کې نه ده په مهاجر کې راځي خیر ده معمولی اخو دی خو کارته وشو معافي کا ډیر سزا ورته مورکا لکه یو سړی به تور مثال عالم دی دیندار انسان دی او بل سړی شری هغه فاسق او فاجر دی او د دوه جرمونو وکړ شنو ته باندې دې سړی سزا به کمې بنیس بس راغې له یو حد دی هغه کې ټول ال سوي یو د دې خبرې نه ورسې ویلې چې کله د انصار مسله ذکر کړه رسول الله ملګرو لوي ویلې وې زه نشې دی وخت کې تاسو نه غایب کېږم زم نور یاد ساتي کوم انسان چې به تاسو کې والي ګور زمانه حق والي خپل بدله والي د الله په وړاندې به تاسو نه شم درکوي د چې عزت می چې اخیسته انسان هم کې دې چې کله غوسه شوی ما چاله می سخت خبرې کړې راشه زما عزت تاسو په وړاندې ما نه ما سخت خبرې وکړي او کله چې مال می اخیسته زما نه مال والي ملګری خلی خاموش نه است رسول الله به ویل چې ګوره دا انسان چې زما پورې حق نه کته دی او زما نه مطالبه کوي د دې انسان سره بزما بغزو کې نه نه بلکې دا په ټول انسانانو کې مال محترمي زما به سره مینه دا خبره وشه کله وکړه او سید رسول الله هو چې یا رسول الله عزت دی والي ورزه سپونه رحمت کو بشراغه دا په منبر نه است چې کله نشي ورته راغه ورته ویل یا رسول الله چې کله وانه زما کمیس نو حدیث کې راځي محمد رسول الله ورته خپل کمیس را وچت چې الله په وړاندې به زما وس نه کیږي چې تاسو دا مسله درکم وی چې کله هغه کمیس را وچت کینو او سید رسول الله ته غاړه واخست خپل کی مچی کی خلکو ورته دا ولی وی دا محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم اخری ملاقاتونه دین او دی وخت وس غاړه ته خسر پکاره زکه ملګری چې د ملګری نه جدا کیږي برداشت به نشي کوي دا مسله مخکې موږ ته شي کړه چې د انسان بدن سره خپل ولې چې لکه اوسید شه د محمد رسول الله لاس دا تشخل کی عائشه رضی الله عنها رسول الله سره خپل کی رسول الله د جعفر سے بودا قشند عثمان بن مزون د تندې خپل کړو عبد الله بن عمر د محمد رسول الله سره خپل کړو مچ کړو ابو عبیده ابن جراح د عمر بن الخطاب له سره مچ کړو خوشر په لاسونو مچ کوله کې دار چې انسان به عادت مستمرم کینه جوړي او انسان به انحنام نه کوي او مصافحه به کینه تر کیږي کپی مچ کول څنګه لري څنګه ندي اهلی له فرمایي د خوب مبارک دوه قول دی باج علماء د لګری چې رسول الله د کپی باج خلکو مچ کړي نو په کار د چې مچ کړي شي نو یو جواب علماء دا ذکر کړي دی چې دا خود يهودو عملو دویم پاږي کې زنان د ام ابان هغه مجهول ده او درې په دې کې انحنا کیږي به ویل چې شپه ما باندې مال د ګور مال والي یو ملګری وچه شو یا رسول الله زما پتا باندې 3 روپۍ دي قسم لیولې د تر زویلا وی دي صاحب له 3 روپۍ ورکا رسول الله چې کړه لاړو نه به چا ورته ویلې چې ظالم نه دا 3 روپۍ دی ولې اخستې وی محمد رسول الله دا ویلې چې چا زما سره حق واغیز منه او غړي دا مال محبوب دي چې محمد صلی الله علیه وسلم په محبوبانو کې الله ما راول نه بل کوم وخت یې غړي هم دغه وخت نه په دی خو 3 روپۍ وسه اهمیت لري اې دې ودا مطلب نه دې نه دا معلومه شو چې سړی چې معمول غو نشي ورکی دغه دا مقصد نه چې دا سړی دې شي ضرورت لري کزه دل دا ورنه کوم نه کې دې شي دا بربندېږي یا بل مسله یا بل مسله بلکې دا دغه د زړم خبره چې دې سړی زما راشه قبول کی او به ویلې چې کوم انسان غو رسمانه مال نه اخلي زما نه یعنی چې چاله به سخت خبره کړي دا
یا می سوک والی دی انتقام زمانا نخلی دا اللہ در ازار پر ما معاف کئی دیگر رسول اللہ مگل دا زین سازی وکڑا چه اے خلکو پا دی دنیا کی دی چه حقوق گورا بتاسو پر نکتی داور ادا کئی رسول اللہ دا چه انسان لمفیر شویلے دی چالے کنزل کڑی دی چالے غیبت کڑی چالے وخبر کڑی چالے بلا خبر کڑی بورز قیمت بلا دو دی دا نیک عمل والی اپ کو انسانان لبی ورکی دی اوگی قرض بور بانی پاتی دی اوگی گناہون بلا را والی دی پر سٹ بانی بیکی دی بی جہنم لرا کئی جمرا سخت خبر دادا ایدی مثال خارج کے دارے بطور مثال زمان اساسی و ملگر دی عبداللہ آغا بار مگل لارو سعودی لہ او پا کلونو کلونو مسابر اخپل بچی با دیزے کی دی واقعی زنان سمال زن سر اخل راوڑی چکل دی کول رازی نو ایسا با دی لارا کی غلور تا ودری دل او دبانی چا پاواچوالا اگر طول مالی تی واقع سو دی اوالو روالو سمو خیلی جدا سڑی با لکھا پایی که بزیتا طول خواری می برباد شوا اول خوز منگو سوسو عمل شتا دینا بیکن منگو عملو که بده که اخلاص نشو بیکن چرتا که اخلاص پیدا کو پا دی معمولی خبرو بانی چالا مکنزل کردی دیو چامو غیبت کردی چامو لیوز چالا بل چالا بلو زمانگ دانے که عمل چو دیلی ورکو قسم پا اللہ چو پا قیمت که گورا بیر طول تاوان دی طول ای دین ورستا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کور لروان شو دست روان شو چی پا ملگورو بانی دالا سونا چولی و او پکی مبارک رزام پسی راک کلی دې کې مله دغه ځین سازي رب العالمین وکړي چې خلکو د ځمکه په سر باندې په دې ټولو انسانانو کې په دې ټولو پیریانو کې په دې ټولو مخلوقاتو کې رب العالمین له محبوب انسان او اوچت انسان هغه څوک دی محمد صلی الله علیه وسلم په دومره کمزوري دی چې ځان بس کې راکای دومره کمزوري دی چې په ملګرو باندې لاس اچول علي سب او عباس بیا قسم او فضل دی دین دا خبره معلومه شو چې رسول الله د خپل ځان په دې وخت کې کومک نشي کولای نو ایز موږ تاسو کومک به څوک وکي دلیل شو په دې باندې چې د ټولو مخلوقاتو حاجت روازات اکی یوازې رب العالمین دی نو ټول مخلوق محتاج دی ملائک محتاج انبیاء محتاج مړه محتاج ژوندۍ محتاج انسانان محتاج دا خبره غلط راشي زما دا مال بچی راکی دا مال صحت راکی دا بس مړه طبي لري کی بلکې کده شي اخره سړی لري دا سړی مشرک دی ایمان نه کنګال دی پدې باندې موږ الله دې سخه پکې کور لاړو رسول الله دومره دی اعتدال ولا انسانو چې د مرض په حالت کې دې بیا په دې کوټو باندې تقسیم ال سویه کو دا نه جوړ دی رسول الله فرمایي چې انسان دوه کیږي دا د هغه ما بین کې د شکت فرق دغه ونه کی مساوات الله رب العزت به پوره قیامت چیرې پورته کوي د نیمه اخ به فلج یو مینه محبت چې هغه انسان به اختیار کې نشته رسول الله به دا ویلی الله د دې ټولو بیره ما بین کې کم شی زما په حق کې دغه می تقسیم کړي دي لیکن چې کم شی زما په اختیار کې نشته ګور دغه بارکستانه بکنه غواړم د عائشه سره زما ډیره مینه ده مینه غیر اختیاري د میمونې رضی الله عنها کور لږه لاړو کوټه لا زنانه ټوله راځه مکړه د نه بیبیانې وی ویلې چې ایز ما بیبیانو دا مال ډیر مشکل چې کله وی کوټه کې هم کله بل کې یو کوټه کې بس ډیر شم کسر سو خوخی ال تاسو ما پختن لراځي ټول ورته ویل بالکل صحیح ده ته چې بکم راځي کیږي د عائشه رضی الله عنها نو بوتو دې سره یو کوټه لاړو عمل ته به وفات شمه د عائشه سره مينم ډیر زیاته وا رسول الله ملګری راځه مش نبی کریم علیه الصلاه والسلام ډیر په صح حالت کې وی ویل چې قلم او کاغذ راوړی چې لیکل کو بای صحابه ویل راوړو او باز ویني راوړو خپل ما به کې شور شغب شروع رسول الله ویلی چې کوم عني او چې شي زمانه ځکه مریض دی دې صحابه وی چې راوړي ځکه رسول الله امر کړي د نور ملګری وی چې نه راوړو وجه دا چې قران او سنت کې هر څه ذکر شي دي دا ټولې دنیا حل هغه صرف او صرف قران او سنت کې الله تشریح کړي دا خبره غلط راشي په قران او سنت کې ډېر مسائل نشته کله یو مسله ذکر کړي کله بل مسله داخله په الله رسول باندې قسم په الله بدګمانه دي زمونږ د ایمان او عقیده چې دا څومره شونې دي دا ټول په قران او سنت کې پوره دي د صحابه هم دا ویلي شفقت اور باندې وکي دینه دا خبره معلومه شو چې د مریض خواله وراله نو هغه په پازا بینه شور شغه بلته نه کوي یو عالم بده باندې لیکل کړي دي چې د مریض په منګ باندې 15 دیرش حقوق دي څو حقوق کله به ان شاء الله اور باندې خبره وکړي یو پکې دا چې ډیر بوشل کینې نه چې هغه خپکیږي او دا شور شغه بلته نه کوي مګر کوم مریض ته پناسته باندې خوشاله کېدو شي کینې نه به بوشل کینې شګان دلته اعتراض کړي رسول الله په ملګرو زمونږه او مشرانو صحابه باندې چې پیغمبر علیه الصلاه والسلام مطالبه کړې چې مالک کاغذ راوړل ولی دوران اورو عمر سے بول را نوړو جواب داري شیخنا و امامنا شیخ الاسلام احمد ابن عبد الحليم ابن عبد السلام ابن محمد ابن خزر ابن محمد ابن خزر ابن علي ابن عبد الله شیخ معروف دی په شیخ الاسلام ابن تیمیه رحمه الله باندې هغه دور ته جواب کړی په منهاج السنه کې چې د محمد رسول الله د ملګرو په دې کې شفقت پر رسول الله باندې د صحابه شفقت پر رسول الله باندې وجدان جوړ دی ولی موږ دا پاسب علي شه به ورته ورسره راغلی لري دا خبر ورته کړی شه رسول الله خلکو خاصه ونی لیکلو تا ونی لیکو تی مال او ایسه به خپل دماغ کې دا ځان سره وساتم دا څه خبره ده د ابوبکر مشری دی وای دی ورته ویلی به
عبد الرحمن سبلی ور عائشہ چې دغه خور ورور و وی ګوره چې پلار نه موه شغراشی او تاسو بده باندې گواشی چې زمانه بورس تاسو پلاری زمما پځه باندې نه نو سوال دا ورې دي چې ولې تصریف نه کول چې زمانه بورس ابو بکر وی وجه دادا چې ورس وختونه کې رسول الله معلومات او د وحی په ذریعہ باندې بعض اختلافات به راغلي او اجتهادي لکه فاطمی او د ابو بکر شه نو که رسول الله امر کړی وی چې ابو بکر او چه مخالفت کړی او خسړې حالکه دوبه کړی د دې وجه نه دا خبر رسول الله سي مجمل پرې خو او د قرائنو نه معلومه ده چې ابو بکر شه بي نبی کریم علیه الصلاۃ والسلام به می یو خبره وکړي یو خبره دا وکړه چې دا څومره ملمانو وختونه راځي دغه بده شي اکرام کوي لکه څنګه چې تاسو مې اکرام کړي ابن قیم شه لیکلی چې د رسول الله په شونکي تقریبا اوه وختونه د ملمانو راغلي او بار ملکین ځکه چې کله ته دا غوي اکرام او احترام وسدو نه یغي بجلونه کې د اسلام مینه محبت پیدا کیږي خپل ایمان راوړي دا محمد رسول الله کی اخلاق رد په يهودو نه سوارو باندې چې هغه دا خبره کوي چې دا اخلاقي دنیا لړا وړي دا نقصان نه راوړي دا نقصان نه راوړي دا اوچت اخلاق زموږ شاو صد قائد او امام محمد صلی الله علیه وسلم دی دی ورته ویلي به ورته يهودو نه سوارو او مشرکین به ګوره په جزيره العرب کې نه پرې دی دا خو محبت الوحده په دې کې وحي راکته کیږي دا شری زمند ته مپرې دی دا پسادین دا وران خلک يهودین نه سوارو او مشرکین او دا دوی نه ګوره په مکه کې ونشلې چې ام اسلامم بل کچیرته پاتې کیږي نو د درې ورځې په اندازې پاتې شي دغه نور سره به لړی کیږي هغه علما ولې کلی چې د عمر او د عثمان رضی الله عنهم په وخت کې وسره دا معاملہ و اوس چې پاتې کیږي بل مسره دا اډی جو پروګرامونه دي دا بل خبره د مسلمانانو زوف الله دې په ټوله دنیا باندې اسلامي خلافت راولي چې ایسه لږې نه او بس دې ورته ویلې او به ورته ویلې چې الصلاه و ما ملکت ايمانکم اے خلکو د مانځ ډیر اهتمام ساتي د مانځ د غلامانو ابو ذر رضی الله عنه ورسله خپل غلام له ویل شي اده توري زویا رسول الله ورته ویلي چې تاګه وسم لکه چې د جاهلیت خوونه دي وی به دومره ادب او احترام د غلام سادو شي کوم جامه به ځان لکه ولا عقب یا غلم کولا او چې کوم خوراک به ځان تیارو هغه به غلم تیارو او د منزو رسول الله فرمای د مؤمن او د کافر سړي فرق دی منځ باندې کې چې د وکلو په عمر باندې کله ساسو بچین شول نو د منځ امر وکي او چې کله د لشکلو په عمر باندې شونه به او وای او چې کله به نه کینو به یو روایت راغلی د قتل مسله بعض علماء دا لیکلي دي احمد شه بن اسحاق بن راهویری سعید بن مسعود چې وجلی به کار دي امام شافعی ما مالک شه فرمایي چې زنا غو نه حد پی جاری کړي امام ابو حنیفه رحمۃ اللہ علیہ فرمایي چې زندان کې واچو چې توبه وباسي او ایست مردار شي منس دا په منافقانو باندې ګران تمه میږي چې منزله کم کم راځي کفاره سستی اقامت الصلاه برکه امام به زویل کړی دي چې خلکو منس کې را اچ کا وختي وکا زید منځ او پیژنه د محمد رسول الله تابعداري وکا علماء په دې باندې کتابونه لیکلي دي الباني شه مختصر صفات الصلاه النبي شیخ عبد السلام حفظه الله کتاب لیکلي منځ د احادیث پرانا کی دغه حدیث راځم کړي خشوع په منځ کې یو اثر کې راځي چې کله سړی په منځ باندې ودرېږي او د سوچنه په یو طرف او بل طرف باندې لاړو نو الله رب دې تورته وي چې اے د ادم بچیا زړه دې زمانه غافل کړي بدن او شبره حاضر کړي باطل ما ته سبون چې دا څومره مونږ دوکه دا ټول برباد شوسما بدن بار کی الله رب عزت ملائکه له پردی اوچته کې سمو ما بین کی خو چې کله دا په ګډ وډ باندې سر شوی وسی بیرته وګرځا وای کله وای زه دا غنه غره يم معاذ ابن جبل فرمایي چې سړی مونږ کوي دکې طرف او چپ طرف سړی و پیژندو وې دا مونږه برباد مې به کې سوچو نه کو مونږ به کې جمع کو را جمع کو دکاندارانه به کې کو را کو عبد الله بن زبیر په منځ باندې ولاړو د توپ منجنیل دس په وشو دا ورسره کپړې تی ویوړل لکه د خپل مونږه مجه جری وساتو سعید بن جبیر فرمایي وي قسم په الله چې ما څلوي خل مونږ کړه ما د کی طرف او چپ طرف سړی انده پیژندې قرطبی لري کې رچت نه عمر را پری وته خلکو منډه کړو مونږ گزارو هم سي مونږ جاری وساتو چا ورته ودا ولې وي سس چلو وي مارو یاره وسد الله سره په ملاقاتو د اکرام شیخ په ګوره کټ شو په منځ باندې ولاړو ابو داود کې روایت دی چې رسول الله غفر داران ولاړو درې مرمۍ غشي په دې شنه کې لګېدلې او وینې روانه ولیکن خپل مونږ جاری ساتو خوشو په کې ضروری ده حسن بصری فرمایي چې په کوم مونږ کې خوشو نه ده الله جانم له پم دې منځ باندې بوش دا مونږ برباد دي الفاظ به صحیح کی معنا به صحیح کی تدبر به کوي غمگین आवाज باندې په قران ولې د الله نه بده اغان غواړي مجاهده به کوي د سلف تاریخ به ګوري د خپل مونږ باخرې مونږ غني اذان کې بدا سوچ کې چې قیامت اعلان بکیږي د الله مخه له دریدل به د دې منځ صفونو معلومای بے وفات حدث وی چیز مود اللہ ما بین کی شریک کرا رکوع سجدا مختصر منهاج القاصدین کی لیکلی چ انتہی د عجزی حالت دعا گان بو غاڑی سوتری لب نشدی ودری کی دا کو تبو چتے خو زئی بدی حالت کی بدی لگوری مانزه کی بجیر سجدی لگوری اب مخ مخ نظر اچوی و غیر سدیر ادب تقریبا شپ درش دمغه د خوشو مخ کی درس ذکر کړي وو او به وی ویری ورتا
وی اصلات و ما ملکت او بی آخر کی سنورم خبر ورته وکړه چې قرآن او سنت باندې په پنځه لګوي. رسول الله ګور نشه انسان دی قسم پر الله کچر د ببل شي کی هدایت ودا به موږ لویل وچ اخل کو قرآن او سنت او دا بل شي وکه په قرآن او سنت باندې تاسو پنځه ولګول هدایت دی کی ګور ګمړې ده. او باز علماء وی پنځه خبره موکړه چې ابو بکر شه او بدیجه کی امیر مقرری کی خمخ ورته اشاره شوی و. رسول الله لاړو دومره سختی ور باندې را لچ بهوش شو چې کله بهوش شو زنانه خپل مابین کې ناشته عباس شه دی ودا ذات الجنب قسم د بیماری د چې انسان د تش پړشي کې ودا بهوش شو شو لکه چې دغه بیماری په لګیدلې ده لدود قسم ته دوی ورته برکړه محمد رسول الله په زور په خوله کې ور کړ هغه نو خړله خدای نشي په حالت کې په زور ور واړول خوله کې ور دوی ور واچول چې کله راوچت شنو ملګر لوي دا تاسو مال شهره کې زنانه ولوي دوی وی ولی ومن وی ورته ذات الجنب تکلیف لري لدود دوی هم درکړه ومن انبیا الله نظر لکې دې چدېش مرز باندې موخته کی چې زمونږ نبی خلق نفرت کوي رد په هغه انسانانو باندې چې ایوب علی السلام بدن کې وچنجي لګیدل او دا غلط دی یهودو سره خبرې دي دغه نه چې څوک متاثر شي وي انبیاء علیه السلام د ذلت الله نه چوي وې موږ الله د شنه ذلیل کوي او قسم په الله چې دا چا مال دوی راګړي دا زوس په خلکو کې بزور وړاړو دوی بیرته برابر کړ او عقب بیان له بزور خلکو کې دوی ورواښول دا ولی زمنګ رسول الله ضرر ورکه اگر کوئی خنیت کړو او پیغمبر علیہ السلام یوسف ضرر ورکه الله په عذاب را ولی رسول الله ویلی اس نه چې دنیا او آخرت کې داسما بیبین الله ذلیل نه کی کینه د خپل ځان لپاره به انتقام ناقص غالبا عباس ابن ویلی ته کوم کاکای وی او ته مد الله لپاره معاف کړي ځکه دا رسول الله کاکاو اته غلامان عزت کړي وو رسول الله چې زما کاکا عباس کوم شیخو غنی زم باغی خوشاله ګم عمر ابن الخطاب او عثمان ابن عفان بچو سورلی باندې ناس و او کله به چې عباس ابن زنی استره كتب شو در رسول الله د اکرام دوچ ډیر احترام در رسول الله ډیر قدرونه کړی ډیر خدمتونه در رسول الله لسترونه و سلور لیدری و دو مسلمانان دو کافران مسلمانان کې سید الشهدا حمزه او دغه شان عباس سه کافرانو کې ابو طالب او ابو لهب ډیر قوی رای انسانو اذن اوس چې دا مسله شو کور ولاده ویلی او بر دراوړ چې غسل وکم چې او به پیراوړ ولې چې کله دې شو چې دې دو رسول الله را پرې ووت به به وشش له ګورو څخه کله نه خوش کې راغي و به مال او براوړ چې غسل وکم چې کله به ور باندې او به واشل شي برابر شو چې کله چې دې دو به رسول الله را پرې ووت به به وشش دریم کړه به به وشش ملګرو لوي ویلې وینو لکه چې زمان صلی الله علیه وسلم تقریبا ولس من جنبه رسول الله ونه کړ صرف دې منس یو کړت لاړ دې نو ټول ابو بکر شه به ور کړ دلیل به دې چې رسول الله د دوه صحابه به سیمونځ کړي او ابو بکر شه به دلته او بل د عبدالرحمن ابن عوف به تبوک په غزا کې مغیره رسول الله فرمایي چې هغه جمع ورکړه ورته ویل یا رسول الله مونږ کارو کې کبد وک کار مو کې خو د قیامت په علاماتو کې و علامه دادا چې پیغمبر برجګي د خپل امتی به سیمونځ کوي چې کله د افته او رشوه نو په دې وخت کې د بدن مبارک لګ راخښ علی شه بصرو عباس شه بصرو قسم شه بصرو فضل شه بصرو اسامه بصرو جمعه روان شو جمع ولاړه سوال دا وری چې الته جمع ولاړه داخله ولید سره پاتې دي ډیرو خلکو کې ناشنا یو شیخی ده دلته خپل رور وغیرہ مریضی او بس دې سات لګوري جمع ولاړه تکبیر الله ځان رسو ته په دین باندې ځان پویا کا دی وخت کې د مریض د خدمت د جمع نه تعالی ډیر مهم دی یو تر باندې جمع ولاړه ده او بل تر باندې رسول الله تزان سره واته کسه ملګری پری خودلی من لدا ذهن سازی کول چې مریض سره پروت جمع دلاړ شي کنه جمع دلاړ شي تکبیر الله دم لاړ شي غزان لبه منځ وکا دا ځان لمن شلو کې دادش ثواب لري لکه ته چې بالکل پاګه جمع کې شریک شي ودا ملګری شو کله وراله ابو بکر شه بر اور سکه رسول الله ورته اشاره وکړه شي زه پزیش نبی کریم علیه الصلاه والسلام دې چپ طرف لمرګرو کینو دلته دوه قول دي باج علماء دا خبره ذکر کړی دا چې ابو بکر به شي اقتدا کړي باج وینا چې ابو بکر دې به شي اقتدا وکړه چن شو امامت ابو بکر امام شو شو مقتدی جمع کې ناشنا کال کړه شي کېږي کله امام مقتدی ګرځي کله مقتدی امام ګرځي رسول الله پس مونږ کې ورس ابو بکر به هغه به دی وخت کې تکبیر ویلې الله اکبر دا مسله به شي ویلې وکړه شي دا مسله شو ولا ایدین ورس اسامه رضی الله عنه دی وخت راغی اغه چې کله راغی وېزد نبی کریم علیه الصلاه والسلام خو لا چې کله را رسیدم دا د خبر نه پر وته و سترګې پټې کړې وې خو چې کله چې ولیدم دا سترګې کلاو کړې او درې کړې لا سونه پورته اسمان په طرف باندې جکړ اوس ما پر سر راکل و ما د شیولې چې ولا مال اوس دعا غواړي ده دا مې زړه کې محسوس کړه نبی کریم علیه الصلاه والسلام عائشه لوي ویلې چې څوک ولېګا ابو بکر چې به چې هغه مونږ نه وکی اغه ویلې یا رسول الله ابو بکر زما پلار چې دا نرم مسلو ولا د قران تلاوت به یې ګډوډ شي عمر سه بولېګا ودا ډیر نرم سره ورته ابو بکر کې دا صفاتو
ویسو تعلیم شدا ور ولے گا ادی جنا ورس نور حفصی لوی ویلے وی ورتو وچ عمر سے بلڑش رسول اللہ ورتو ویلے شتا سود شی لگے یوسف اگ زنانا سب دا حکم ماتا وے تا سو اسمر تو کرا کوئی ہم تک ابو بکر بسی دا تشبیہ صرف دی کو چ مر حکم تا سو ولے نہ مانے ابو بکر سے خالص ورغی نور توی ویلے السلام علیکم ورحمۃ اللہ وعلیکم السلام وی رسول اللہ ویلے شی منز داو کی عمر سے بلوی تم خلاص اگ وی تم خلاص ابو بکر سے مخلص بینو دا جمی مزرغلی د سو کوی چې جمی خطبه ابو بکر سی ورکړ سو کوی رسول الله ورکړي مختصرا خو بنا بر هر تقدیر دا مسره شکل وشو نو په دی وخت کې عائشه رضی الله عنها فرمای وی رسول الله یو دینار په کور کې لر اغه صدقه کړه او یو غلامان چې واغه آزاد کړه اسلحه چې واغه بیت المال لور کړه او چې په دې کوم شپه باندې نبی کریم علیه السلام وفات کیږي وی په دې شپه باندې زموږ په دې کور باندې ډیو کې وی تیلم بالکل نه و دې مریو کوم ډېر ویته لا طلب کړم او دا غي خدمت قربانې وکړه نبی کریم علیه الصلاه والسلام چې سمره سره پاسه بزمانه شړې را واچوله چې کله به درد قربانې جوړ شو د اثر به رلوس کې چې درد قربانې قلار شو برته به اثر برابر کې پټ کې ام سلمہ ام حبیبه په دې خوا کې ناشته وي د رسول الله بيبي نس موږ سره مين دي هغه دې حبشه د هجرت واقع ذکر کړ چې ال تبه شړې مړ شو به عبادت خاني وي او به وپای کې تصویران لګې درې و رسول الله سره اوچت کې وی ویلې الله دې په يهودو نو سوالو باندې لعنت وکړي اغه کې به چې یونیک سړی مړ شو به به داغه په خبر باندې جمعه جوړ کېدل به منځونه کول او دا په اتفاق د ټولو علماو سره ثابت راځي چې په کوم جمعه کې قبرونه یې الته منځونه کېږي نه او تصویرونه به وېسل تصویر چې څوک به هغه د الله سره دشمن دی عائشه رضی الله عنها فرمایي په دې کې اشاره وشو دې خبره لا چې اے خلکو زما د قبر نه ورسره عبادت خاني جوړ نه کوي چې دل ترازی منځونه کوي به هغه جمعهونه کې منځونه کوي چې به کې قبرونه یې به ورته فاطمه الزهرا راځي فاطمه زهرا سره رسول الله خبري او ايدي خبري دغه سره او نبي كريم عليه الصلاه والسلام باندې به دا مرزم شي چې